د ټکر خلکو ته د ټکر چې څومره مضافات دي هغه ټولو خلکو له مبارکي ورکوم او د بدې بابا خلکو له مبارکي ورکوم چې دې سره به د دې کار هم ډېر شروع کېږي بیا به پچې د پیرسدو کار شروع کېږي بیا به د خدابل کار شروع کېږي په پرخو کې کار شروع دی په چرګړ کې کار شروع دی په لونګړ کې کار شروع دی زمونږ جګړه ورسره په بیا حساب باندې ده پرون پکې تاریخ پکې بدل شو ان شاء الله مونږ به ڈیرا مہربانی تاسو ڈیر په شارٹ نوٹس پانی په دومره غن تعداد کې راووتای او دا ما تاسو ثابت را دنه چې ما غته ویلي ګوره ک من کال ورک نو ټول خلک په جماعتونو کې علاقې او ټول بدر پسې په زرګونو خلک راوځي بیا به ګوره زه نه کوم من دا کار یو نن کونسل خلک با د نیمې شپې راوځي راځو راوځه دا په شپه په تاسو را ته نیمې شپې ولاړ دا په قدر من لره ٹول نظر مسلم دی گئے کوششونو بارے دا کار ان شاء اللہ سر ترسی تو خواہش ہوں مطلب خپل خواری کړي وي خو هغه زمنګ په شمولیت باندې او زمنګ استاد په دې ملګرتیا باندې هغه نن سر ترسی د خیر سره ډیره مهرباني